السلام علیکم محترم لیدون کو مینوالو زمو چینل ارکیٹیکچر سٹیڈیو ته خراغلاست امید لرم چې تاسو ټول براترو او جوړ سئ اوس موږ کمانډونه شروع کوو په دغه لیکچر کې به موږ دی ډرا پینل کمانډونه شروع کوو چې دغه دوه کمانډ دی لاین او پولی لاین په دغه باندې به کار وکړو چې څنګه کاریږي او ترمنځ توپیر څه شی دی نو راځي چې پیل وکړو کچیر مو چینل نوی سبسکرایب کړی یا هم زمو چینل ته نوی راغلی یاست نو زمو چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې کلیک کړئ ترڅو زمو هر نوی ویډیو د تاسو ورسی بسم الله الرحمن الرحیم رازو خپل درس ته ادامه ورکو کله چې موږ د ټوکیټ فایل خلاص کوو مخکې له دې نه چې خپل کار شروع کوو نو لومړی باید خپل هغه یونټ تنظیم کړو دا چې څنګه یونټ تنظیمیږي دا ما په تیره ویډیو کې ښودلې نو تاسو لومړی هغه ویډیو وګورئ نو رازو په دغه ډرا پینل نه به کمانډونه شروع کوو په ترتیب سره به دا ټول کمانډونه وایو کله چې دا کمانډونه خلاص شول د هغې نه وروسته به پروجیکټ کار کوو نو کله چې موږ یو کمانډ انتخابوو نو ډایرکټ دلته راځي موږ سره دغه کرسر ګوري نو دلته ماته راځي چې وایي ته دغه کمانډ انتخاب کړی ده او ته سپیسیفای فرست پوینټ یا لومړنۍ نقطه ورکړه یا اخرنۍ نقطه ورکړه تاته یو لارښوونه کوي نو راځم کمانډ لاین ته راځم ګوره وایي ټایپ کمانډ وایي کوم کمانډ ټایپ ته استفاده کوي تر څو پورې خو ما کوم کمانډ نه ده انتخاب کړی که څنګه چې زه یو کمانډ انتخابوم نو ډایرکټ بلته ماته راځي چې دغه کمانډ نوم به هم راځي هغه شیپ به هم راځي چې دغه قسم ته ده هغې نه وروسته به ماته لارښوونه کوي چې دغه کار ته ترسره کړه اوس زه راځم دغه ډرا پینل ته په لاین باندې کلیک کوم چې څنګه زه لاین باندې کلیک کوم نو دلته به ماته د لاین هغه شیپ راشي او دلته به ماته چی راشي نوم به راشي کلیک مې کړ ګوره دا شیپ هم راغی او لاین هم راغی نو اوس ماته وایي سپیسیفای فرست پوینټ وایي هغه لومړنۍ نقطه ته ماته مشخصه کړه تم دغه لومړنۍ نقطه شو دی هغه لاین سټارټ پوینټ نه کنه نو ما ته وی نیکست پوینټ وی نیکست پوینټ انتخاب غواړي ک انډو یعنی بیرته لري کول غواړي ردول ردې دغه لاین نو زه د دویمه نقطه ورته هم انتخابوم که چیرې ته سره دغه ډرا پینل نه وي نو ډرا مینو خو بر سره وي کنه مینو بار ته راشه ډرا مینو نه هم کولای شي چې لاین نوړې ګوره باندې کلیک کوم دا د لاین کمانډ مختلف لاینونو قسمونه دي چې دا به په راتلونکو درسونو کې وایو راځم د دې جې نه لاین هم انتخابولی شم سپیسیفای فرست پوینټ تیم دویمه نقطه دې دا وي چې هر څومره طول ته ورته ورکوې د لاین لپاره شارټکټ کې چې ده ال انټر ال انټر ګوره هم کولای شم چې یو لاین واخلم سپیسیفای فرست پوینټ ورته هم دی لومړنۍ نقطه ده دویمه نقطه چې هر څومره ته غواړې اوس ته کولای شې چې په هر سو درجو کې ته دغه لاین ته رسم کې اوس درې څلوېښت درجې شو هر څومره چې ته غواړې زه ورته تو ان کومه ورته هم په صفر درجو کې ماته دا لاین ډرا کړه د هغې نه وروسته لومړنۍ نقطه دې چې کله مشخصه کړه د هغې نه وروسته ته باید طول ورکې د دغه لاین څومره طول لري که چېرته ته د موس په واسطه یو چېرته کلیک کوي نو هموغه نه طول اخلي که چېرته دلته اوس کلیک کړم نو څلېرویشت اشاریه پنځه دومره به ماته چی واخلي طول واخلي زه وایم ماته پنځه ویشت طول دغه لاین ته ورکړه نو راځم پنځه ویشت انټر پنځه ویشت انټر نو د دغه لاین طول موږ سره ټول څومره شو پنځه ویشت په صفر درجې کې موږ سره دا ډرا شو نو که چېرته غواړي چې دغلته یو بل لاین د دې نقطې نه داسې ډرا شي په څو درجو کې په پنځه څلوېښت درجو کې نو هم کولای شي چې په پنځه څلوېښت درجو کې هم دا ډرا کې راځم لاین ته نو دغه نقطې نه شروع کوم اوس ما سره ارتو آن ده که نه ارتو دا یو کار اجرا کوي چې هغه قایمه درجې زاویه کې موږ ته دغه لاینونه ډرا کوي نوي درجې یو سل اتیا درجې دغه قسم ده نو زه راځم بیرته ارتو افاتي شارټکټ کې ده نو هغه ارتو اف کومه زه اوس کولای شم چې هر څو درجې وغواړم دغه لاین په هماغه درجو کې ډرا کولای شم زه اوس راځم ورته هم د دغه لاین طول دی لس وي د دې دپاره چې درجه زه ورکړم نو دا خو اوس ما سره پنځه دېرش درجې ده که نه زه غواړم چې دا دې په پنځه څلوېښت درجو کې ما ته ډرا شي نو را به شي ټیپ بټنه باندې به کلیک کړي ټیپ بټنه چې څنګه کلیک کړي نو دغه طول موږ سره قفل شو ګورې قلف شو هغې نه وروسته ته ورکړه څو درجې زاویه غواړې چار سو درجې غواړې زه ورته یمه پنځه څلوېښت درجې انټر نو دغه یو لاین موږ سره ډرا شو په پنځه څلوېښت درجو کې راځم یو بل لاین غواړم دا لاین دغه نقطې نه شروع کوم د دغه نقطې نه د صفر نه چې پورته ځو همداسې درجې راځي راځي انټر نوي پورې نوي نه خواته چې بیا څنګه راځم یو انټر یو سل اتیا درجو پورې که چېرته زه دا لاین داسې ښکته وړم نو ماته بیرته د دې معکوس خوا نه ماته حسابیږي زه به تاسو ته لومړی دغه وښایم راځم دلته که چېرته ما سره دغه محورات وي د ایکس محور او د وای محور او زه یو لاین ډرا کوم دغه مرکزي نقطه ده د جنې یو لاین ډرا کوم صفر درجې ده که نه ارتو به اف کوم همداسې راځم تر نوي درجو پورې
دا ما سره 90 درجه شو کچیر زه سره شم یو سلاتیا درجه ګوري دغه د دایری هغه نامری خط ګوري نو دا د 0 درجه نه مثبت طرف ته یعنی دغه د سات د عقربې مخالف نو دا سیمون سره جهت دغه زاویه اخلي 400 درجه ته ورکه کچیر لدین اضافه شي نو بیا دغه هغه کوم د دایری هغه نامری خطونه چې هغه لاندې طرف ته راځي یعنی دغه هغه معکوس انتخابیږي 400 درجه قیمت ورکه دلته کوم 500 وي ورکه او کالته 500 وي ورکه یعنی د دې حصے نه حسابيږي اوس رازم بل کمانډ د موږ سره پولی لاین دام لاین د موږ سره خدا پولی لاین دی دوه ترمنځ توپیر چې دا هم درته وایم رازم پولی لاین موږ کولای شو چې ډرو پینل نیم وروړو ډرو مينونه هم کولای شو چې د جینه پولی لاین وروړو دلته موږ سره پولی لاین وي دا د پولی لاین رازم په د باندې کلیک کوم دلته موږ سره انتخاب شو چې پولی لاین تاسو سره انتخاب شوی دا وی غلمړنی نقطه سٹارټ پوینټ تور ته انتخاب کوم دا د سٹارټ پوینټ دی کله چې سٹارټ پوینټ واخلم ما ته وی اینڈ پوینټ ته انتخابول غواړم دلته برا شو د کمانډ لاین ته کور وی ته پولی لاین کمانډ انتخاب کړی دا سپیسیفای نیکس پوینټ وی بل نقطه ته ما ته وخایه اور یا د گی بیا سو خبرې نورې دي ارګ دا هاف وایډ دا لیند دا انډو دا وایډ دا نو چې دا هر یو به جدا جدا کار کوم رازم دلته کلیک کوم اوس رازم شارټ کټ کینه څنګه راوړلای شو پی ایل شارټ کټ کی د پولی لاین لپاره انټر ما ته وی سپیسیفای سٹارټ پوینټ ورته هم دغه دی سٹارټ پوینټ وی هغه نو وروسته رازم ورته هم بله نقطه دی دا وی چار څومره طول ته ورته ورکه زه ورته هم پاندغه سلیریش درجو کې دی وی او څومره دی طول ولري ورته هم 15 سانتی دی طول ولري صحیح شو هغه نو وروسته دغه ته ما سره یو آرک شکل کې چیرته موجود وسیږي نو رازم ای دی آرک لپاره ای دی آرک لپاره دا سی یو آرک شکل ګوره پلین کې موږ نشو کولای دغه دی لین او پولی لین ترمنځ هم د درې توپیرونه دي چې دا تاسو ته وایم نو دا لومړی دی آرک کمانډ شو بیرته که په لین باندې تبدیل اور غواړی راشه ایل دی لین لپاره بیرته هغه لین ته تبدیلیږي هغې نه وروسته کلوز بندول یې غواړی سی د سی انټر دغه د دې نقطه او د دې نقطې سره څه شی کو کلوز یې کو اوس راځم دغه دی لین او پولی لین ترمنځ هغه توپیر څه شی ده درې عمده توپیرونه لري چې زه به تاسو ته وایم لومړی چې دا موږ سره لاین چې ده چې زه سې واخلم لاین هغه ارک موږ سره د ارک کمانډ نه راځي موږ سره لازم لاین باندې کلیک کوم که چېرته زه داسې لاین کمانډ واخلم تر دې سې پورې نو دلته ما سره خالص هغه انډو راځي بلکې هغه ارک ما سره نه راځي که چېرته زه همدغه پولی لاین واخلم د دې نقطې نه راشم تر دې نقطې پورې ګوره ما ته وایي لاین دې واخېست اوس ته غواړې چې دلته ارک راوړی ورته هم هو ای دی ارک د پاره دلته کولای شم چې یو ارک شکل هم جوړ کړم نو دی لومړنی توپیرو د لاین او پولی لاین ترمنځ دویم رازو موږ کولای شو چې دغه موږ لاین ته زخامت نشو ورکولای بلکې پولی لاین ته موږ کولای شو چې زخامت ورکړو رازو ورته هم دغه نقطه نه زخامت اوس دلته موږ سره دوه قسمه زخامت دي یو چې دا وایډ ډبل چې دا هاف وایډ دا چې د دواړو ترمنځ به تاسو ته توپیر وایم رازم W ډیوایډ د پاره دلته لاندې کچیر ته پیبانه کلیک کما او کای دغه شین تورې ګوري لومړنۍ تورې دي چې دا W دا داسې په شین رنگ کې ده نو داسې په ابي رنگ کې ده نو ما ته وی چې ته W وهنو تا ته به وایډ راشي انټر اوس ما ته وی چې ته هغه سٹارټ پوینټ کې څومره وایډ غواړې دغه سٹارټ نقطې نه ته څومره وایډ ما ته وی غواړې زور ته سٹارټ نقطې نه دی یو شي بیا به راشي ته به هغه د اینډ نقطې به هم هغه وایډ ورکوې ګوره دلته ما ته لیکلي سپیسیفای اینډ پوینټ ان وایډ هغه اخري نقطه دې څومره وایډ ولري زخامت دې ورته هغه دې هم یو سانتي ولري ګوره داسې یو زخامت واخیست اوس رازم دغه د هاف وایډ او وایډ ترمنځ تاسو ته توپیر وایم رازم یو لومړی چې د موږ سره هاف وایډ دبل چې د موږ سره وایډ د دواړو په یو قسم طریقه باندې کار کوي نو وایډ کچیرته زه وایډ دوه ورکم نو مکمل دغه ټول وغو زحمت چې دا موږ سره دوه راځي رازم هاف وایډ ته کچیرته زه هاف وایډ دوه ورکم نو د دغه مایز نقطه ګوري دغه زیړ کرخه شمال د کښه کړي نو کچیرته دغه سنټر پوینټ هم دای مرکزی نقطه دای نو بیا د دغه مرکز نه تر دغه پورته برخه پورې دای موږ سره دوه اخلي یعنی دوه جمع دوه سلور کیږي من خو ورکړی دوه ده خو په اصل کې که چېرته زه هاف وایډ ورکړم یعنی نیمۍ نه دا بیا حسابېږي دا مکمل حسابېږي او دا دی دغه نیمۍ برخې نه تر دې سې پورې دوه حسابېږي او دا مکمل حسابېږي که چېرته زه اوس دلته خالص وایډ ورکړم نو د دغه نقطې نه تر دغه نقطې پورې حسابېږي یعنی هغه
نیم حسابېږي او دا بیا دوه چنده حسابېږي. راځم د دواړو د کار هغه طریقه یو شانته ده. اوس راځم هغه بل توپیر تاسو ته ښایم. نو که چېرته زه راشم لاین باندې کلیک وکړم د دې نقطې نه تر دې نقطې پورې یو لاین دلته یو لاین او دلته یو لاین راځم. که چېرته اوس زه پولی لاین واخلم نو د دې نقطې نه څنګه چې زه هغه سټارټ پوینټ اخلم نو دلته خو ما مخکې وایډ ورکړی و کنه. نو ته به لاړ شي هغه وایډ به ورته بیرته چی کې صفر کې راځم ډبلیو د وایډ دپاره. ګوره ما سره وایډ یو ده ورته هم سټارټ پوینټ دې هم صفر شي او اینډ پوینټ دې هم بیرته راته صفر شي. لازم تر دې نقطې پورې د یو لاین وي تر دې نقطې د یو لاین وي تر دې نقطې پورې. اوس راځم بل فرق چې شی ده. بل فرق موږ سره په انتخاب کې ده. که چېرته زه دغه لاین دغه یو سنډه انتخابوم نو دغه مکمل لاین را سره انتخابېږي. اگر که ما په څو کلیکو باندې دغه لاین ډرا کړی ده دا مې په څو کلیک باندې ډرا کوو دا که چېرته زه دا انتخابوم نو دغه د دې سې نه تر دې سې پورې یو لاین ده موږ سره او د دې سې نه تر دې سې پورې بل لاین ده. یعنې په دغه انتخاب کې موږ سره هم توپیر لري. ټول نه انتخابېږي په یو انتخاب سره. ګوره که دغه لاین دغه یو برخه زه انتخاب کوم نو دا ټول انتخابېږي او دا نه انتخابېږي. دا به لومړی موږ جوینټ کوو. نو دغه درېیم توپیر چې ده دا ده. اوس راځم بیا پی ایل د پولی لاین دپاره انټر راځم سټارټ پوینټ ورته ښایم. اوس راځم هاف وایډ ورکوم. ایچ د هاف وایډ دپاره اوس هاف وایډ وایته څومره ورکول غواړي. که چېرته زه یو ورکم انټر او هغه اینډ پوینټ هم ورته وایډ ورک ورته هم هغه دیم هم یو شي نو دا موږ سره دوه چنده شو. یعنی یو جمع یو دوه. اوس راځم بیا پی ایل د پولی لاین دپاره د دې نقطې نه هماغه هاف وایډ موږ سره اخلي. خو زه راځم غواړم چې دا بیرته هغه خپل عادي حالات ته راوړم نو ایچ انټر د هغې نه وروسته راشه هغه سټارټ پوینټ. خو ګورم موږ یو ورکړی که نه هاف وایډ سټارټ پوینټ هغه سټارټنګ هاف وایډ چې ورکړی هغه یو ورکړی نو دا هم ورته صفر کوم. هغه اینډ پوینټ ورته هم صفر کوم. نو دغه دا بیرته خپل هغه عادي حالات ته راغی. که چېرته زه اوس ډبلیو وهم وایډ ورکم ډبلیو انټر که چېرته زه اوس یو سټارټ پوینټ ته هم یو ورکم او اینډ پوینټ ته هم یو ورکم نو نظر هغه پورتنی ته د دې هغه زخامت کم شو ځکه چې دا هغه هاف وایډ نه ده وایډ ده خالص. د هغې نه وروسته راځم پی ایل انټر راځم د دغې نقطې نه شروع کوم. نو راځم بیا وایډ مې ورکړی که نه نو ډبلیو انټر نو دا به زه صفر کوم. وایډ موږ سره یو ده تیار. ګوره دا کمانډ لاین کې شته ده نو دا ورته هم صفر دی وي او دا بل دې هم صفر وي. دا قسم کولی شو چې دې په واسطه یو ویکتور شکل هم جوړ کړو. راځم بیرته ورته یم ډبلیو هغه سټارټ پوینټ دی ورته هم یو وي اینډ پوینټ دی هم یو وي. داسې بیرته راځم ډبلیو بیا تغییر ورته ورکوم. ورته هم سټارټ پوینټ دی موږ سره څو وي درې دی وي او اینډ پوینټ دی موږ سره صفر وي. ګوره دا قسم یو ویکتور شکل هم پرې باندې جوړولی شو مختلف اشکال پرې باندې جوړولی شو. راځم بیا یو لاین اخلم پولی لاین. نو اوس موږ سره لینت ده همدغه لینت ده چې څومره ته طول ورکې په دې باندې کلیک کوم ویته څومره غواړی چې طول ورکې ورته یم شل سانتي. نه ده شل سانتي. ورپسې موږ سره انډو ده. یعنی دغه کار دلته ما یو بل لین مانا په خطا کې دلته راغی غواړی چې دا دې بیرته لرې شي یو انټر د انډو دپاره. ګوره هغه لین بیرته موږ سره چی شو لغوه شو. وایډ خو مې ویلې. نو دا وو د نن ورځې درس. تر بیا ښه وخت. د خدای پامان.